magnetic dipole moment or magnetic moment represent کومګه د میو نه اس ای ډیفینیشن چې میو ناټ چې دا څه د ویکټر کوانټیټی ده او کله وی میګنیټ چې دا په ایکسټرنل بی کې د ایکسټرنل میګنیټک فیلډ کې د نو سوي ایکسپیرینس ټارک په باندې ټارک لګي ولی چې دا میګنیټک فیلډ چې دی په باندې فورس لګي دی روټیټ کی دا چې کوم ډایپولی کنه ځکه چې سنگل پول هم نشته کنه میګنیټ به الویز سی بای ډایپولی یو په ساوث پول یو په نارث پولی او میکسیمم ټارک به کله راځي چې کله ټاو ایز بی ایکسټرنل چې کله ته په ایکسټرنل فیلډ کې یو میګنیټ کې دی او باندې میکسیمم ټارک لګي چې کله دا چونکه ساين تیټا کراس پروډکټ دی کله دا وته سو پرپنډیکولر کې میکسیمم ټارک پروډوس کیږي ټاو ایز ایکوال ټو میو کراس بی او میو چې ان ټرم کله ایکسپریس کوم یو وایر لپاره چې کله وایر کې کرنٹ فلو کې نه هغه میګنیټک فیلډ کله پروډوس کیږي نو موږ ته پته چې میو بیا ایکوال دی سو ان آی ای بی دا ان آی ای چې دی سپوز آی ای ان چې نمبر اف ټرنز شو کې موږ ته په د لوپ کې چې سوره ټرنز دي کنه سپوز ما سره یو میو ایکوال ټو آی ای راځي سره په آی چې دا کرنٹ دی او ای چې دا ایریا د دې انکلوز دی لوپ کې کوم ایریا انکلوز ده دا شو کې او ساين تیټا چې دا پرپنډیکولر وي ته په میکسیمم کې نو دا ما سره د میو ما ایکسپریس کو او د کوم د څه لپاره چې کله ما یو وایر واغستو او هغه کې کرنٹ فلو کې د هغه لپاره ډیفینیشن یې داسې دی د میګنیټک مومنت په electric EMT1 کې چې څنګه دی هغه کې دی چې tau is equal to p cross ep چې د electric dipole moment او چې په electric field کې کېږي نو هغه باندې فورس لګي په electric dipole او هغه کراس او عدالت کې فارموله داسې ده tau is equal to mu cross b البته tau is equal to p cross e دی ایسا یونټ چې نیوټن میټر پر ټسلا او یا چې د ایریا میټر سکوير دی او نیوټن میټر چې دا د جول یونټ هم دا مطلب جول پر ټسلا وته ویل شي خو ام آی ټي ولوي چې خو یونټ چې دا نیوټن میټر پر ټسلا دا مطلب جول چې بیا انرژي راځي پکې نو ټارک چې دی نو انرژي یونټ خو سم نشي کېدی کنه tau is equal to r cross f او الته کې چې دا w د ورک ډن والا کوم یا جو انرژي وال چې w is equal to f d دا د دوه چې د یونټ سره راځي چې نیوټن میټر او یو ته جول وایو او د بل ته نیوټن میټر وایو نو چې د دوه یو بل نه کریکټ یونټ ام آی ټي ولوي چې سره هغه نیوټن میټر پر ټسلا دا جول پر ټسلا چې دا وایو یوز کو زیاتره بوکس کې یوز شوی نه ولا هغه داسې وي یا چې دی نو امپیر پر میټر سکوير دا یونټ دا او دا نو اصل کې دا میو متصل شو کې دا یو دغه دی یو کوانټیټي ونته دا چې هغه به موږ ته د میګنیټک فیلډ سټرینث یا د هغه اورینټیشن شو کی چې کله ته یو ایکسټرنل د میګنیټک فیلډ ته یو بل میګنیټک ډایپول یا یو اذر میګنیټک میټیریل راړي کنه په هغه بده باندې سو انټریکشن وسره کیږي د سر بس چل کی دا ایکسپریشن چې دا موږ ته سو دا انفارمیشن موږ له میو راکی چې ته د موږ جنرالي موږ زیات تر میو یوز کو د لپاره د بی په ځای چې لکه چونکه د میو د بی په مس کې ریلیشن شته کنه نو موږ زیات تر بس یوز کو میو یوز کو دغه لپاره magnetic dipole چې کله موږ magnetism ګورو زیاتره نو میو چې دا نو can also be described by in terms of current I flowing چې هغه موږ سره equally mu is equal to IA یا پر n loops mu is equal to NIA نو د میو موږ ډیفاین کړی شو نو څه لپاره چې کله په یو کویل کې current flow کې نو بیا میو داسې ډیفاین کړو د میو دا ډیفینیشن دی بیا او چې کله پرمننت چونکه پرمننت میګنیټ سي نو هغه خو د میټیریل باندې ډیپند کیږي چې دا میټیریل چې د ډایا د پیرا د فیرو میګنیټک دی او زیاتره میګنیټ سي دي هغه فیرو میګنیټک میټیریل نه جوړ شوی چې پای کې پرمننت میګنیټیزم وي نو هغه ټرم کې مونږه میګنیټیزم چې دی دا مونږه میو ډیفاین کړی شو میو چې دا موږ له انفارمیشن راکې اباوټ د سټرینث د میګنیټک فیلډ چې کوم سټرینث دا او پلس د اورینټیشن چې کله ته یو بل میګنیټ راوړي دا ته به څنګه پته لګي چې یو ځای کې میګنیټیزم شته یا نشته ته د فیلډ معلومولو لپاره موږ یو ټیسټ چارج راوړو او ټیسټ چارج موږ ته پته ولګي چې دلته کې فیلډ الیکټریک فیلډ شته یا نشته سیمیلرلی چې ته میګنیټک فیلډ چک کې او هغه الډی په ډیپند کی په ابزرور باندې چې ابزرور کم یو دی الیکټریک او میګنیټک فیلډ دا دواړه چې دی دا انټر ریلیټډ دي electromagnetic field چې دا ته یو ابزرور نه ګوري ته الیکټریک ښکاري او بل ته چې بل ابزرور نه میګنیټک فیلډ ښکاري ته دا موږ ته بسنه پته لګي چې کله ته د میګنیټک فیلډ یو ایکسټرنل یو آبجیکټ یا یو میګنیټک میټیریل راړي هغه باندې به فورس لګي اورینټیشن بوله چینج کړي نو ته پته ولګي چې دلته میګنیټیزم یا میګنیټک فیلډ دلته کیشته نو دا موږ ته میو شو کی دا موږ ته کوم کوانټیټي شو کی دا موږ ته میو شو کی